قدر منو اوریدونکو ستاسو پام راړو د نومانیه مدرسې او د دارالافتاء د مسؤل د الحاج مفتی جان محمد صاحب یو اصلاحي بیان ته. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوًا بغير علم، كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس المؤمن بالطعان ولا باللعان ولا الفاحش ولا البذي. رواه الترمذي والبيهقي في شعب الإيمان. وعن ابن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يكون المؤمن لعانا. وفي رواية: لا ينبغي للمؤمن أن يكون لعانا. رواه الترمذي. وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تلاعنوا بلعنة الله ولا بغضب الله ولا بجهنم. وفي رواية: ولا بالنار. رواه الترمذي وأبو داود. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله العلي العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. قدر منو مسلمانان ورنو، بالخصوص هغا مسلمانان ورنا أو خندي چدش كنزلو عاديان وي، هغوی ته په ډیر محبت او مینه د لوی الله جل جلاله او د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشادات د دې غلارې څخه رسو چې دې د شکنځلو څخه توبهګار سي. الله رب العزت مارونو کریم ذات دی، الله رب العزت حیادار ذات دی، الله رب العزت عزتمن ذات دی، الله رب العزت باوقار ذات دی. الله رب العزت نه غواړي چې بندگان داسې عمل تر سره کی په کوم عمل چې الله رب العزت ناراضه کیږي. یو غړی ورسته به زدي خبرې تراسم چې الله رب العزت خپل پاک جماعت د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ملګرتیا کې صحابه کرام د کفارو د شکنځلو څخه منع کوي. منظور می دادی چې الله نه غواړي چ بندگان داسې عمل وکي د کوم عمل په خاطر چې د دوی څخه خپل رب ناراض شي. د ډیرو خلکو په غوښتنه د تیرې چهارشنبه څخه چې ما د شکنځلو موضوع انتخاب کړله، نو ډیرو کسانو په ټلیفون کې دا راته ویلي دي چې الله دې خیر درکړي، ښه موضوع ده. خو ما په جواب کې دا ورته ویلي دي چې تاسو ته هم الله خیر درکړي، موږ ته د نیک نیت او د اخلاص دعا وکوي. موږ دا نه وایو چې زموږ د خولې څخه راوتلي خبرې هغه به غلطی نه وي یا به غلطیږي، نه. خامخا به نیمګړې خبره راوتلې وي، خامخا به کمزورې خبره راوتلې وي، خامخا به کمزورې خبره بیا بیا وسي. خو تاسو زموږ د خبرو څخه سمې خبرې اخلئ، غلطې خبرې که یقینا واقعا په حقیقت کې کمزورې او غلطې خبرې وي هغه شاته غورځوئ. شخصا زما له طرفه تاسو ته اجازه ده. نو الله رب العزت د انسانانو په ټولنه کې د بندگانو په ټولنه کې د وقار ژوند غواړي، د عزت ژوند غواړي، د احترام ژوند غواړي. الله د بندگانو په منځ کې بی حیايي نه خوښوي. شکنځل مطلب بی حیايي. الله د بندگانو په ټولنه کې بی عزتي نه خوښوي. شکنځل معنا بی عزتي. الله د انسانانو د بندگانو په ټولنه کې بی احترامي نه خوښوي. شکنځل معنا بی احترامي. الله رب العزت د انسانانو په ټولنه کې بیسنگینی نه خوښوي. شکنځل معنا بیسنگینی.
یو انسان ابرو نه لري عزت نه لري حیا نه لري شرم نه لري دغه انسان د شکنځلو عادي ګرځي او الله رب العزت په قران کې دغه انسانان جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم په حدیثو کې دغه انسانانو ته په ټینګار باندې خطاب کوي چې تاسو شکنځل مکوي الموسوعه الفقهيه یو کتاب په 15 ټوکه کې لیکل شوی دی د څلور سور مذاهب علماء کرام کار پر کړی دی راب سوجی خبرې ته چې هلته ټول فقها دا فرمایي که څوک بل چا ته شکنځل وکړي دغه انسان ته باید زجر ورکول سي سزا ورکول سي حال دا چې موږ په ټولنه کې وینو د ډیرو انسانانو پر ژبه باندې د شکنځلو داسې الفاظ جاری دي داسې کلمات جاری دي چې انسان به په تعجب کې سي چې یا خدایه دغه انسان د کومې لارې او د کومې ژبې څخه دغه الفاظ زده کړل. زموږ په ټولنه کې زما ورونو او زموږ په معاشره کې زموږ او ستاسو د ژوند په چارو کې ډېر کسان داسې وي چې ناحقه ځان ته شکنځل کوي. د ځانه څخه یې په وارو وارو بې ادبي ما بوده جوړ کړی وي. زوی ته وایي د څه شي زو ځان ته خطاب دی ځان ته خبره متوجه ده او زموږ د فقه ټوله کتابونه دا فرمایي د حدیث په رڼا کې دا فرمایي چې یو سړی د بل چا مور او پلار شکنځي په حقیقت کې دا انسان خپل پلار او مور ته شکنځل کوي. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي مسلم شریف کې راځي حدیث دی من الكبائر شتم الرجل والديه د لوی ګناهو څخه یو ګناه دا ده چې انسان خپل مور او پلار ته شکنځل کوي. څنګه شکنځل کوي؟ صحابه کرام ورته فرمایي کیف یا رسول الله اے د الله رسوله دا څنګه کېدلی سي چې یو انسان دی خپل مور او پلار ته شکنځل کوي؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي وای کله یو انسان د بل انسان مور او پلار شکنځي دا په حقیقت کې د خپل مور او پلار شکنځل دی. انسان زوی ته وایي د څه شي زو کله کله بې ادبي معاف د خره زو حیوان زو د خنزیر زو د خبیث او د منافق زو په حقیقت کې دغه انسان پر خپل ځان باندې د دې شاهدي ادا کوي چې زه منافق یم زه خبیث یم خنزیر یم ولې خو بچی ته یا لور ته یا خپلې ښځې ته دا خبرې کوي چې هغه د انسان بیا خصوصا د مؤمن مسلمان تر خولې باید راونوځي. دا خو هغه واقعیتونه دي چې شاید تاسو نن په بازار کې دغسې ډېر شکنځل اورېدلي وي شاید تاسو ته خپلو پلرونو کړي وي شاید تاسو ته خپلو انډیوالانو کړي وي هغه انډیوالان به هم د الله رب العزت په دربار کې حساب ورکړي چې انډیوالي یې شروع کړې ده خو د انډیوال په خوله باندې د ده نازولې مور شکنځل ورته کېږي د ده نازولې مور سپکه ده د ده خانمه د انډیوال په مرداره خوله سپکه ده د ده زوی او د ده لور او د ده خور ته د انډیوال په مرداره خوله باندې بې ادبي معاف ډېر دي ادب ملحوظ وي د ده په نجسه خوله باندې دغې نازولې ښځې ته شکنځل کېږي. دغه انسان به هم بیا نارې وي او دا وایي وای زه پر ناموس ولاړ یم دا انسان به بیا دا خبره کوي وای پر ما باندې ابرو عزت دا خپل ناموس ګران دی ظالمه پر تا څنګه خپل ناموس ګران دی تا ته یو انډیوال ستا د ښځې شکنځل کوي کیه کیا تاسو راته وایست حقیقت باندې سترګې مه پټوئ هیڅوک هیڅ نه درکوي ستا د انډیوال په دا نجسه خوله ستا د خور بې عزتي سوې ده او ته وایه زه پر ناموس ولاړ یم زما د کور د ښځې د پوړنې پلو لا چاته نسم ورښکاره کولی پر دې خو دومره ټینګار کوې بل طرف ته ستا انډیوال په نجسه خوله باندې ستا د دغې خور چې تا د پوړنې پلو چاته نه ورښکاره کوي ناموس یې در بې ناموسه کوي عزت یې در مجروح او دغداره کوي زخم او ټپ یې د ژبې در واړوئ د تورې زخم به جوړ شي خو د ژبې ټپ بیا نه جوړېږي زخم نه جوړېږي دا څنګه پر ناموس درېدل دي دا څنګه پر عزت درېدل دي ناحق خبرې دي بې له ثبوته بې له اساسه بې له بنیاده مازې د ژبې پر سر خبره ده مازې د ژبې پر سر باندې دعوه ده هیڅ د دغې دعوې لپاره نه شواهد لري نه اسناد لري د ځان د عزت او د ابرو لپاره انسانان په معمولي خبرو خطا باسي زه پر خپل ناموس باندې ولاړ یم د ناموس درېدل زما ورونو دا دي چې کله فاسق بدکاره شکنځلو والا انسان فاحش او بې حیا انسان ستاسو سره ملګرتیا شروع کړله اعلان ورته وکړه چې زما او ستا ملګرتیا نشي کېدلی ته د بې حیا الفاظ د خولې راباسې زه یو حیادار انسان یم ته د بې عزتۍ الفاظ د خولې راباسې
زیو با عزت او با وقار انسان یما زما په ټولنه زما په کورنۍ کې داسې عمل تر اوسه کښنی لا نه دي در سره کړی زستا سره اندیوالی نسم کولای نو خبره دا زما ورونو چې انسان په شکنځلو باندې د ځان څخه کله حیوان جوړوي کله بل حیوان کله بیا بل بد صفت یې د ځان سره ملګری کړی وي او په دې باندې بیا خیال کوي ډېر کسان په شکنځلو باندې فاخریه شکنځل کوي الفاظ د شکنځلو داسې استعمالوي چې نور خلک خوند پر واخلي نو انسان فکر وکړي زما ورونو دا خطاب دا خبره زما هر هغه چا ته متوجه ده چې په هغه کې د شکنځلو عادت وي که ځوان دی که سپین ږیری دی که عالم دی که غیر عالم دی که د مدرسې مشر دی که نه دی که د حفظ و د قرات و د مدرسې استاذ دی که نه دی که پلار دی که مور ده که خور ده که خانمه ده هر څوک چې دی دا بد عادت لري زما خطاب هغه ته متوجه دی څوک چې نه لري دا عادت د دې بد عادت څخه وختي لا توبهګاره سوی دی ماشاءالله الله دې خیر ورکړي الله دې پر دغه صفت نور ټینګار ور نصیب کړي الله دې نور دوام او استقامت ور نصیب کړي نو الله رب العزت په ټولنه کې بیا خصوصا د بندګانو په منځ کې دا نه غواړي چې انسانان دې د بې حیایۍ ژوند وکړي الله رب العزت صحابه کرام د شکنځلو څخه منع کوي د سورة انعام په 103 نمبر آیات کې الله رب العزت فرمایي ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم صحابه کرامو د مشرکینو بوتانو او خدایانو تشکنزل کوله بعد یې ویل سپکې سپورې ورته ویلې په بد نامه یې نوموله مشرکینو صحابه کرامو ته دا وویله که تاسو د خپل دغه عمل څخه توبهګاره نسئ او دغه کار پرېنږدئ شکنځل پرېنږدئ نو موږ به ستاسو خدای ته شکنځل وکړو الله رب العزت د سورة انعام 103 نمبر آیات نازل کوي ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله اے انسانانو د قیامت تر ورځې پورې د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اول ملګری او بکر صدیق رضی الله عنه څخه را شروع آن د آخري نفره پورې تاسو ټول ته خطاب دی تاسو شکنځل مه کوئ هو کسانو ته یدعون من دون الله د الله څخه ما سوا چې د نورو خدایانو عبادت کوي د دعا په وخت کې د نورو خدایانو څخه دعا غواړي د مشکل په وخت کې د نورو غلطو معبودانو څخه د مشکل د حل لپاره دعا غواړي تاسو دغو انسانانو ته شکنځل مه کوئ مطلب دا دی کفارو ته شکنځل مه کوئ مشرکینو ته شکنځل مه کوئ یهودو ته شکنځل مه کوئ نصاراو ته شکنځل مه کوئ او هغه کسان چې د نورو ادیانو خاوندانو هغوی ته شکنځل مه کوئ که تاسو شکنځل وکړله فیسبوا الله عدوا بغیر علم نو دا کسان ستاسو د شکنځلو په نتیجه کې ستاسو رب ته شکنځل کوي د دشمنی په خاطر یې کوي بغیر علم د جهالت د ناپوهۍ په خاطر یې کوي تاسو د دوی خدایانو او د دوی الهو د دوی غلطو معبودان تشکنځل مه کوئ فیسبوا الله عدوا بغیر علم دا ناپوه انسانان به د دشمنی په خاطر ستاسو خدای تشکنځل وکړي کذلک زینا لكل امه عملهم الله فرمایي همداسې موږ د هر امت لپاره د دوی عمل او کار شایسته کړی دی ثم الی ربهم مرجعهم ورسته به د ټولو انسانانو بیرته ورتګ د دوی د رب و طرف ته وي فینبئهم بما کانو یعملون الله به دغه انسانان د دوی د کارونو په باره کې خبر کړي او اطلاع او خبر ووایي الله رب العزت دا وفرمایله چې تاسو نورو کفارو ته شکنځل مه کوئ اوس خبره زما ورون د دې ځایه څخه شروع کوو یو سړی د کفارو بتانو ته شکنځل کوي د کفارو خدایانو ته شکنځل کوي الله د دې څخه منع وښودله تاسو دا کار مه کوئ بل سړی بیا په مسلمانانو کې په اسلامي ټولنه کې اسلام تشکنځل کوي العیاذ بالله الله تشکنځل کوي رسول تشکنځل کوي دین تشکنځل کوي مذهب تشکنځل کوي فقه تشکنځل کوي تاسو الموسوعه الفقهيه راواړوي مخکې ما درته ویل په 15 ټوکه کې لیکل شوې ده د څلورو سرو مذهبو علماي کرامو بلکې فقهاء کرامو لیکلې ده هلته د شکنځلو حکم د دغو انسانانو په باره کې دا دی چې څوک الله ته رسول ته دین ته ملت ته مذهب ته علم ته په دې معنا باندې شکنځل کوي چې سپک ورته نیسي توهین یې کوي دا انسان مرتد دی او کافر دی د خلکو د خلو څخه تاسو دا الفاظ نه دي اورېدلي چې ستاسو په اسلام څه اوسه دا نو اوس دین دی چې موږ ته هیڅ حق نه دی راکړی دا هم د شکنځلو الفاظ دي موږ خو په دې دین نازېدلو موږ په دې شریعت نازېدلو دا شریعت خو زموږ پلوي ونه کړله
د دې شرط ګټه موږ ته ونه رسېدله. دا هم د شکنځلو الفاظ دي. نو که انسان رب ته شکنځل کوي العیاذ بالله، کعبې ته شکنځل کوي، علماو ته شکنځل کوي، اولیاو ته شکنځل کوي، د اسلام حق طریقه په بدو الفاظو نوموي، دغه انسان د تعذیر وړ دی، د سزا او د زجر وړ دی، د سزا ورکولو وړ دی. د وخت امیر باید داسې مناسبه سزا ورکړي چې د روان نسل لپاره عبرت سي. نو شکنځل زما ورونو، جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم په حدیثو کې بد بولي. اوله رب العزت مخکې مې درته وویل د سورت انعام په آیات کې هم بد بلل دي، دا کار یې بد بلل دی چې تاسو شکنځل مه کوئ. د دغه آیات په تفسیر کې، بحر العلوم تفسیر کې، علامه سمرقندی رحم الله تعالی یو خبره لیکي، تاسو یې واورئ. هغه لیکي وایي د دې آیات څخه یو قاعده کلیه راووتله، د دې آیات څخه یو اصل راووتی. هغه دا که تا یو څوک پر داسې یو کار ولیدی، امر بالمعروف دي کوي، هغه بد کار کوي، تا په نیکه طریقه هغه منع کوي، خو ستا د دغې منې په خاطر باندې، ستا د دغه راګرځېدلو په خاطر باندې هغه په بل شر او په بله ګناه کې اخته کېدی، خدا کار مه کوه. که تا یو څوک منع کوي چې ورور شکنځل مه کوه، دا بد کار مه کوه، د لعنت الفاظ مه وایه، د تان الفاظ مه وایه، ستا په دغه وینا باندې هغه انسان په نورو ګناه کې اخته کېدی، پر تا باندې امر بالمعروف نه دي لازم. مه منع کوه، پرېږده. او حاشیه الشهاب کې د بیضاوي شریف شرحه ده، هلته هم دغه مسله لیکلې ده، خو په نورو الفاظو. که ستا د دغه نیک کار څخه بل انسان نه راګرځېدی، د بد عمل څخه، خو په بله ګناه کې اخته کېدی، دا نیک کار مه کوه، دا امر بالمعروف مه کوه. خو د دې سره جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم په حدیثو کې انسانان د شکنځلو څخه منع کوي. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث شریف کې فرمایي، عن ابن مسعود رضی الله عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم. ابن مسعود رضی الله عنه فرمایي وای نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، ليس المؤمن بالطعانی، مؤمن داسې څوک نه وي چې عیابا للناس، د خلقو عیبونه پلټي، مؤمن دا صفت نه لري. ليس المؤمن بالتعان، مؤمن چاته تعنی نه ورکوي، پیغورونه نه ورکوي، د چا عیبونه نه پلټي، د چا عیب جوی نه کوي، د چا په بدن او د ده په کارو کې داسې کارونه نه تلاشوي چې په هغه باندې دي هغه ته پیغور او تعنی ورکي. ليس المؤمن بالتعان، محدثین د دغه لفظ تشریح داسې کوي، عیابا للناس، مؤمن د انسانانو عیبونه نه پلټي، د انسانانو عیبونه نه تلاشوي، د مؤمن د عیبو په تلاش کې نه وزي، مجلس د عیب د پلټلو لپاره نه جوړوي، په مجلس کې د دې لپاره نه حاضرېږي چې زه د خپل مؤمن ورور عیب تلاش کړم او پلټم. ولا باللعان، او نه مؤمن داسې څوک وي چې پر انسانانو دې لعنت وایي، انسانان ته دې بدې خبرې کوي، د لعنت الفاظ دې وایي، او شراوي دې وکړي چې پر تا دې د الله لعنت وي، مؤمن داسې کار نه کوي. ولا الفاحشه، او نه مؤمن داسې څوک وي چې هغه فحش او بیکار الفاظ وایي، محدثین د فاحش ترجمه په شاتم کوي، مؤمن وایي شکنځل کوونکی نه وي، د شکنځلو صفت په ځان کې نه لري، شکنځل د ته بد ایسي، د خولې څخه د شکنځلو الفاظ نه راوځي. ولا البذیه، او جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې مؤمن بی حیا انسان نه وي، حیاناک وي، حیا صفت د ده په وجود کې وي، دا د حیات د ته اجازه نه ورکوي چې شکنځل وکړي. خو چې کله انسان د شکنځلو عادي سو، ګواکې په هغه انسان کې بی حیا راغله، د حیا صفت پورته سو. تاسو د دې خبرې د ثبوت لپاره د مشکات شرحه درواړوي، مرقات المفاتيح، د ملا علي قاري رحمه الله تعالی الفاظ وګورئ، او مظاهر حق شرحه د مشکات درواړوي، یو بل شرحه مولانا محمد ادریس کاندلوي رحمه الله تعالی په اوه اته ټوکه کې د مشکات شرحه لیکلې ده، هغه درواړوي او د دغه حدیث په تشریح کې وګورئ. زموږ یې حوالې د کتابو او ستاسو یې کتل، الله دې توفیق درکړي چې تاسو یې وګورئ. خدای خبر، دا حدیث امام ترمذی او امام بیهقی رحمه الله تعالی دواړو را نقل کړی دی. په بل حدیث کې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، وعن ابن عمر رضی الله عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم. ابن عمر رضی الله عنه فرمایي وای نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل، لا یکون المؤمن لعانا، مؤمن لعنت کوون کی نسی جوړیدلای،
مؤمن باید لعنت کون کی نوی وفی روایت لا ينبغي للمؤمن ان يكون لعانا فبل روایت کی راضی چې د مؤمن لپاره دا مناسبه او دا لایق خبره نه ده چې هغه د ځان څخه داسې څوک جوړ کی چې پر انسانانو دی لعنت وای لعنت بر تو لعنت بر او لعنت پر تاسو لعنت پر ته داسې الفاظ مؤمن نه وای تاسو ګوري په ټولنه کې څومره انسانان د څومره انسانانو په باره کې دلاوري ښکاره کوي او د لعنت الفاظ وایي په دې لاس له نه سلیږي یو څه لاس هم ورسره وشوروي او په ژبه باندې تو هم ورسره وکړي لعنت پر تا باندې تو پر تا باندې زړه یې نه سلیږي دا حدیث هم امام ترمذی رحمه الله تعالی نقل کړی دی بل حدیث شریف کې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي عن سمرة بن جندب رضی الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سمرة بن جندب رضي الله عنه فرمائي وين نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمائي لا تلاعنوا بلعنة الله تاسو پر انسانانو باني لعنت دا الله بلعنت باني موايست تاسو پر خلقو باني دا الله بلعنت باني لعنت موايست سمطلب مطلب دا چه خلقو تدا موايست دا الله لعنت تبرتاوي خلقو تدا موايست ولا بغضب الله او ما خلقو تدا وايست دا الله قهر او غضب تبرتاوسي ولا بجهنم او ما خلق تدا الفاظ واست د دې څخه هم راوګرځيږي خلق تدا الفاظ ما واست چې جهنم دې ستازای سي دوزخ دې ستازای سي وفي روایت ولا بالنار او ما په اور باندې لعنت پر انسانان واست می په جهنم واست می د الله په غضب واست می د الله په لعنت واست امام ترمذی امام ابو داود رحم الله تعالی دا حدیث را نقل کړی دی د دې حدیث په تشریح کې زماورونو علامه طیبی رحم الله تعالی دا فرمایي لا تدعوا الناس بما يبعدهم الله عن رحمته تاسو انسانانو تداسي الفاظ ما كاروي چې دوغه الفاظ په سبب الله رب العزت دغه انسانان د خپل رحمت څخه لري کی یا خو صراحتا فواضح تکو پشکارا الفاظ داسي الفاظ مرتواست الله رب العزت دغه انسان د رحمت لري کی داسي مرتواست چې د الله لعنت پرتاوي یا کینای الفاظ مې استعمالوي داسي مرتواست دا الله غضب دی پر تاوسی او ادخله الله یا له دې دغه انسان جهنم او اور ته داخل کی دا الفاظ ما وایست علامه طیبی رحم الله تعالی دا فرمایي تاسو د ټولو هغو الفاظ څخه بنی است کما الفاظ چې د شراب دي کما الفاظ چې د شکنځلو دي کما الفاظ چې د فسق دي کما الفاظ چې د فجور دي کما الفاظ چې د بدی او د قباحت دي دغه الفاظ څخه تاسو بنی است اوس براسو انسانانو ته څومره شکنځل کوي د خانمی او د کوروالا د شکنځلو څخه شروع د مور او د پلار د شکنځلو څخه شروع د انډیوال او د خورو د خپلې لور د شکنځلو څخه شروع په ټولنه کې هر ځای د شکنځل کوي زړه یې نه سړیږي او په دې باندې دی خوند اخلي د انسانانو مخ ته فخر و ریا کوي زما داسې شکنځل ازده دي پلانکي مې جلس کې مې شکنځل وکړله بیا چا خوله نه ده چوله کړې خوله چې مې پر راخلاصه کړله چې کله مې خوله پر راوازه کړل داسې خبرې کوي وایي بیا د مورې زوی نه و چې زما د شکنځلو جواب یې راکړی وایي او الله درته وفرمایل ولا تسبوا الذین نبی کریم صلی الله علیه وسلم درته وفرمایل لا یکون المؤمن لعانا مؤمن د لعنت الفاظ نه وایي شکنځل نه کوي ولا الفاحش ولا البذی د بې حیی الفاظ نه وایي د شکنځلو الفاظ نه وایي ځان د شکنځلو سره نه عادي کوي په دې کې هغه ښځې چې هم زما ورونو متوجه سي فقه کرام فرمایي چې په دغه الفاظو کې د شکنځلو په الفاظو کې د ښځو شراوي هم رالی ځواني مرګ سي دا شکنځل دي مختوري سي مور خپل زوی ته وایي خپلې لور ته وایي مختوري سي ځواني مرګ سي لوله پسي کباب سي په ما دي الله رسوا ووینه الله دي ذلیل ووینه الله دي خوار که الله دي د ځوانانو په ټولنه کې شرمنده که الله دې رسوا که دا ټولې شراوي که د ښځینه وو تر خوله راوځي او که د نارینه وو تر خوله راوځي دا د شکنځلو الفاظ دي بیا درته وایم الموسوعة الفقهية کتاب در پورته کوي او یې ګورئ پر یو چا باندې غلط تور تړل دا د شکنځلو الفاظ دي د زنا تور تړل د شکنځلو الفاظ دي د لعنت الفاظ راستول د شکنځلو الفاظ دي غیبت کول د شکنځلو الفاظ دي زبان درازي ژبه د یو چا په باره کې خلاصول د شکنځلو الفاظ دي او هغه شدی چې په کور کې بل دعا نه لري بل دعا نه ایزده بل ذکر د بدبختو نه ایزده بل ورد نه ایزده بل تسبیحات نه ایزده
د قران تلاوت نه زدا د منځ سره اشنای نه لري د منځ څخه لري وي سهار او ماشان خپل اولادو ته شراب کوي کایوا سره د دغه مور د خپل لونو یا زامنو په حق قبول اسوله تاسو څه فکر کوي آیا د شپې په تاریکی کې بیا دغه مور په خپل دعا وو دغه زوی د بدی لار څخه راګرځولای شي نو ولې مور جانې د الله په لحاظ پر د خپل لونو او زامنو رحمت وکا شفقت وکا دعا ورته وکا د خیر وصیت ورته وکا وای څه وکم بل شی نسته که خپل زامنو او لونو ته شراو نه کم نو چاته وکم الله د شرا اجازه درکوي نبی د شرا اجازه درکوي فقهاو د شراو اجازه درکړي ده د بدو الفاظو د ویلو اجازه درکړي ده که د ځان د تسلی لپاره د زړه د سړېدو لپاره دغه مؤمنانو ته شرا کوي چې یا لور ده یا زوی دی یا بل څوک دی او چې کله سپین سرې په خروش او جذبه کې راسي نو د سپین سر څخه پوړنې هم پورته کړي او چې کله بیا سپین ژیرې په درد کې راسي نو لنګوټه ایسته کړي او چپه خولي الهي که ستا په دربار کې زه یو حیثیت لرم زما شرا قبوله کړه تا خو د الله نافرماني کړې وه تو خو د دغه انسان په باره کې شکنځل کوې ستا شرا څنګه الله ربالعزت قبوله کړي الله ربالعزت جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فقهای کرام دا ټوله تاسو د شکنځلو یا شکنځلو ته ورته الفاظو څخه منع کوي چې تاسو د الفاظ مه استعمالوئ بل طرف ته بیا ته پوړنې ایسته کړې سرتور سر سي لنګوټه ایسته کړې او بیا د دغه انسان په باره کې شرا کوې آیا قبوله به سي د لعنت الفاظ وایې حدیث شریف کې راځي جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي که چا پر یو شي باندې لعنت ووایه د دا لعنت لفظ خیجي اسمانو ته د اسمانو دروازې بندې سي جواب ورکول سي د لعنت لفظ راسي مځکو ته دروازې بندې سي جواب ورکول سي یمینا و شمالا رسته طرف چپه طرف ته ولاړ سي لار نشي پیدا کولای چیرې ولاړ سي د لعنت لفظ هیڅ لار نه پیدا کیږي د لعنت لفظ راسي دغه انسان ته کم انسان چې د لعنت لفظ ویلی دی کچیر دغه انسان د لعنت مستحق وو یقینا دغه انسان د لعنت د الفاظو د ویلو په باره کې مستحق وو چې باید د لعنت لفظ د تراسي وای د لعنت لفظ پر د باندې چسپان او مشتی یو بل حدیث شریف کې راځي د یو سړی څخه تیز باد وو پټو یې ځینې پاوا کوي پټو چې ځینې ایسته کوي باد ته یې شکنځل وکړله لعنت یې پر وایه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل لا تلعنها فانها معموره دا باد ته شکنځل مه کوه دا له اهل جانبه دغه باد ته امر سوی دی چې والوزه تیز څه پر دې قومه پر دې ښار باندې بیا وروسته نبی ورته فرمایي څوک چې پر یو شي باندې لعنت وایي دغه لعنت که یقینا پر دغه چا راځي کم څوک چې مستحق دی که چیرې مستحق وو د لعنت الفاظ مه وایاست نبی کریم صلی الله علیه وسلم دغه سړي ته فرمایي لا تلعنها فانها معموره ته دا باد ته شکنځل مه کوه اوس خو بدبختي دا ده د سړو په شکنځلو یې زړه نه سړیږي د بشر د نارینهو د ښځینهو د کوچنیانو د لویانو په شکنځلو یې زړه نه سړیږي د حیواناتو په شکنځلو یې زړه نه سړیږي بدبختان هواو ته شکنځل شروع کړي کله چې د ده پر پالیز د ده پر باغ د ده پر کښت د ده پر تجارت خانه د ده پر کور باندې د ده په خونه باندې دردوړک ورننوتله باد باندې راوالوتئ دی یې په عذاب کوي خدای فیشن خاله وو سجمو او پزې ته یې دسمال نیولی وو چې کله یې د ده لباس ور خراب کړي تازه واده ته هم روان دی شکنځل باد ته شروع کړي هوا ته شکنځل کوي باد ته شکنځل کوي وریځې څخه په عذاب سي دا وریځ ته وګوره دا څو شپې کېږي باندې ولاړه ده ولې لا نه ایسته کېږي لاسونه لا دی جناب غورځي که الله دا فیصله وکړله چې پر تاسو باد نشته وریځ بند ده باران بند ستاسو کښتونه وچ بیا به څه کوو پرېږدئ د الله رب العزت خدای پرېږدئ د الله مخلوقات الله چې کوم مخلوق ته څه فرمایي بر سر خم تسلیم بس هیڅ نه وایو ماښام د ده خوب باد ور خراب کړی وي او تیز باد وي د برق د لینو سره موږ دی هغه سیواری او تیزاری کوي تیز اواز کوي د ده جناب خوب خراب سوی وي باد ته شکنځل کوي استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب الیه زه کوم تفصیل ته ولاړ سم کومې جزئیې ته ولاړ سم تاسو انشاءالله پوهیږئ امام نووي رحم الله تعالی چې د مسلم شریف شرح یې کړې ده هغه فرمایي وایي د شکنځلو په الفاظو کې دا الفاظ راځي
یو چاته لوند ویل لاش کنزل دی یو چاته ګډ ویل کنزل دی یو چاته بیا د بی معاف د زنا زوی ویل حرام منی حرامونی ویل داش کنزل دی یو چاته خائن ویل کنزل دی یو چاته غل ویل کنزل دی منافق ویل کنزل دی همدا سینور الفاظ محدثین دا غواړي مفسرین دا غواړي فقها دا غواړي چې تاسو جیبی داره حرب العزت په ذکر باندې تر ویلندی وی حضرت عائشه رضی الله عنها نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته فرمایله د خپل بنی په باره کې صفیه رضی الله عنها په باره کې نبی ته فرمایي وای ها خدا سي داسه کښنی ده فقط باندې لنده ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دغه لفظ په باره کې حضرت عائشه رضی الله عنها ته فرمایي وای تا داسه او کلمه ویله کچیر داستا لفظ او کلمه دا خبره په دریاب ګډه سي دومره قوت به دي خبره کیستا دومره طاقت به دي خبره کیستا چې د دریاب خوند بورواړي حضرت عائشه رضی الله عنها کنزل نه دی کړی لفظ یې دا و ولصفیه رضی الله عنها نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته فرمای داسې داسې دا یعنی انها قصیره کردیده کشنیده نبی د دې خبره په باره کې ورته فرمای وای تا داسې خبره وکړل کستا خبره په دریاب باندې ګډه سي د دریاب خوند بورواړي تاسو فکر وکړئ دا زموش او زموش د خلکو ډبل او پنډ پنډ کنزل دا به دغه د دنیا د بری اعظمو چار څونه بری اعظم دي هر څومره دریابونه دي د دې خوند وراړي او کیا رنګ وراړي او کیا بوی وراړي او کیا لږ احتیاط وکړو زما ورو لږ د سوچ څخه کار واخلو لږ د فکر څخه کار واخلو او دغه بابا او پلار دغه مشر چې په کور کې دی دا چې کله پر یو خبره باندې ناحق سوختي سي زموږ په اصطلاح ناحق درد ورسي ناحق دده در دماغ یو شی بد پریوزي نو داسې خراب او بیکاره شکنځل کوي چې په کور کې خپلې ښځې ورته حریانې وي چې ای سړی دا څنګه شکنځل ته کوي پر خوله لاس ونیسه د همسایګان در خبر نه سي دا نارینه ته څوک وایي ښځینه وایي سړی پر خوله لاس ونیسه دا څنګه شکنځل کوي سړی یې ښځه دا نور ته وایي چې ښځې پر خوله لاس ونیسه دغه سړی نور پسې غټ سي نور په کالو کې نه ځایېږي چې زما څخه نو ټوله بیریږي نور شکنځل جناب شروع کړي ماشاءالله کوای هر څومره چې کولای سي افرین کوای کاشکې چې ستا د خولې څخه د قرآن الفاظ موږ اورېدلی په ښه قرات مو اورېدلی خو یو سورت دي نه دی په یاد ستا لمونځ ستا په سورتو نه صحیح کیږي ستا مقدس کلام د الله رب العزت له طرفه نازل شده کلام د قرآن سره ستا آشنایي نشته ترجمې ته راتللی نه سي د حدیثو حلقه کې کښېنستلی نه سي د مسایلو پوښتنه نه سي کولی او دلته چې بیا ښځه درته وایي سړی چپ سه تا ته بیا په کالو کې ځای نه پیدا کیږي بیا ځان ته وایي نارینه شکنځل زما ورونو او یا شکنځلو ته ورته الفاظ دا ټوله زموږ په مذهب کې ناروا کار دی د ګناه کار دی او که چا بیا امام ته شکنځل وکړل طالب ته یې شکنځل وکړله حافظ ته یې شکنځل وکړله قرآنی علومو ته یې شکنځل وکړله اسلامي علومو ته یې شکنځل وکړله اسلامي کتابو ته یې شکنځل وکړله اسلامي خبرو ته یې شکنځل وکړله امام ابو حنیفه رحمه الله تعالی فرمایي وایي دغه انسان ته باید د وخت حکیم سزا ورکړي امام ابو حنیفه رحمه الله تعالی یو قول په اوله هدایه کې فرمایي یو قول دادی فرمایي وایي که یو چا بل چا ته ویل چې ای خبیثه امام دی وایي دا انسان ته سزا ورکړي په کور کې پسترخان ډوډۍ پرته ده سترخان ته ټوله د کورنۍ افراد ناستې بچی غلط حرکت وکړي شکنځل ته ضرورت نشته بچی دا کار مه کوه دا غلط کار دی په چپلاخې واسي خبره ده یو څه په شری چوکاټ کې سزا ورکړه سي خبره ده د شکنځلو ضرورت نشته د دې ضرورت نشته چې د خپلې خانمې ته د دې مور او پلار پر لاس ورکړي دا مړونه نو ډېر نازېږي په ډېرو ځایو کې په ډېرو مسلو کې داسې خلک راغلي دي وایي چې کله یې د خسرګنۍ د خوا کسان نالله بس ما ورته ویل که بله خبره کړې بیا به یې سره ګورو شکنځل یې کړی ورته او دا څنګه غیرت دی چې د خپلې خانمې مخ ته بیا خپلو قریبانو ته شکنځل کوي په شکنځلو زما ورون د چا اصلاح نه راځي د چا تربیه نه راځي څوک نه اصلاح کیږي د الله په لحاظ زما ورونو دا یو عادت پرېږدئ هغه کسانو ته بیا خبره ده کم کسان چې د عادت لري او دا یو بله خبره به هم درته وکړه چې کله یو انسان بل چا ته شکنځل کوي ګواکې د هغه حق یې پایماله کوي د هغه څخه به معافي خامخا غواړي کنې دا د بنده حق تا پایماله کوي د بنده حق تا پایماله کوي در پښو دې لاندې کوي د قیامت په ورځ به ستا د نیکیو څخه ستا د تلې او ترازو څخه ستا د اعمالو څخه دغه انسان ستا اعمال اخلي
تا ما ته پر چیش کنزل کوله ما څه کړی و اما داسې الفاظ د یو چا لپاره استعمالول چې هغه ظالم وي یقیني پلانکی ظالم دا خو پروا نه کوي گنجایش ته الموسوعه الفقهیه کې دا مسله لیکل شوې ده د ضرورت په خاطر که یو چا د یو ظالم انسان سره وویله چې پلانکی ظالم دی پلانکی فاسق دی د ضرورت په خاطر پروا نه کوي مگر ناحقه امام نووي رحم الله تعالی فرمایي بې له سبب شرعي هیڅ شرعي دلیل نشته یو چا ته شکنځل کول ناروا کار نو د ښځو شراوي د نارینهو شکنځل او د سپینږرو شراوي د سپینسرو شراوي او بادو دوړو بارانو اسمانو غرو اوبو او داسې نورو مخلوقات ته شکنځل کول په هر صورت کې الله فرمایي نبی فرمایي د هر مذهب امام دا فرمایي چې دا ناحق قارون دي فالتو کارونه دي د لغوه کارونه دي عبس کارونه دي بیکاره کارونه دي والذین هم عن اللغو معرضون اتلسم سفاره کې د مؤمنانو په صفاتو کې یو صفت دا دی چې د لغوه کارو څخه دوی توبهګاره دي مخ اړوي نن به بیا یو ځل زما ورونو عزم کوو نن به عزم کوو عزم به صرف د الله رب العزت د رضا لپاره کوو چې الهي ستا د رضا لپاره نور دغه عادت زه په ځان کې پرېږدم کنټرول یې کړو ځان ته سزا ورکړو کله سړی څخه شکنځل نه پاتې کېدل پر یوه شکنځلو دي زر زر افغانۍ خیراتوي پاتېږي که نه پاتېږي زر زر کالدارې دي خیراتوي او د جېبه څخه دی باسي دا تک شین زری چې خیرات کوي د پیسو تاوان ورواړه خو څه ضرورت دی ځان ته هم جرمانه ورکوي ځان ته سزا ورکوي د ځان سره دې ووایي که مې یو وار شکنځل وکړل درې روژې به نیسم که مې یو وار شکنځل وکړل دوه وخته ډوډۍ نه خورم که مې یو وار شکنځل وکړله درې ورځې خپل دوکان بندوم بس دا تر ټولو ښه علاج دی ستاسو دوکاندارانو تاجران لپاره که مې یو وار شکنځل وکړله درې ورځې قسم ورسره واخلئ چې والله که دوکان خلاص کړم بیا تاسو یې کوئ که یا په کال کې به ستاسو د خولو څخه څوک د شکنځلو لفظ لا وانه کړي نو دا مې غوښتنه ده زما ورونه موږ چې دا بیانونه کوو او تاسو ته دا آواز رسوو الله شاهد دی چې د دې لپاره چې زموږ په ټولنه کې انسانان اصلاح مر اصلاح سو د ازموږ ټولنه د ازموږ د ټولنې انسانان اسلام او اسلامي لارې ته ولاړ سي د اسلام خوند وڅکي د پاکې ژبې خوند وڅکي د خپل مبارکه ژبه د پاکه ژبه ناکه په بیکاره الفاظو باندې مه خرابوي ښه ژبه الله درکړې ده ښه نعمت الله درکړې دي د خپل کوچنۍ ژبه دا په بدن کې د کوچنۍ اندام په هغو الفاظو مه عادت کوي کوم الفاظ چې خراب دي او غلط دي الله دې موږ او تاسو د عمل کولو توفیق را نصیب کړي که زما څخه یو بیادبي سوی وي یا ستاسو پر مزاج د بل اورېدونکو پر مزاج بد لګېږي زه همیشه معافي غواړم د الله په خاطر ما معافوي الله دې د عمل کولو توفیق را نصیب کړي واخر دعوانا الحمدلله لا اله الا انت سبحانك فقنا عذاب النار ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ورب اغفر وارحم وانت خير الراحمين وصلى الله تعالى إلهي ما تعفو وكري ما خطا كري دا مد مسلم أو دخفل رور سرا جفا كري دا مد مسلم أو دخفل رور سرا جفا كري دا إلهي ما تعفو وكري ما خطا كري دا مد مسلم او دخبل ورور سرا جفا کړی دا هیڅ کله نه غواړم چې بیا د مسلم ویني توی شي هیڅ کله نه غواړم چې بیا د مسلم ویني توی شي هم د ظلم او گناه او ستقوا کړی دا مد مسلم او دخپل ورور سرا جفا کړی دا الهی ما تعفو وکړی ما خطا کړی دا مد مسلم او دخپل ورور سرا جفا کړی دا دنیا بچنکا وم بس یو دمور دعا غواړم دنیا بچنکا وم بس یو دمور دعا غواړم ما د وجدان سره مدام د غائده کړی دا ما د مسلم او د خپل ورور سره جفا کړی دا ما د وجدان سره مدام د غائده کړی دا ما د مسلم او د خپل ورور سره جفا کړی دا
إلهي ما تعفو وكر ما خطا كردا مدى مسلم أو دخفل رور سر جفا كردا زا شفاعت تخفل سلطان فآخرت ورما زا شفاعت تخفل سلطان فآخرت ورما دغ غختنا مي هميش دخفل باچا كردا مدى مسلم او دخفل رور سر جفا كردا إلهي ما تعفو وكر ما خطا كردا مدى مسلم او دخفل رور سر جفا كردا مدى مسلم او دخفل رور سر جفا كردا نصیب می حج کړی چې دیدن ستا د مکان وکړم نصیب می حج کړی چې دیدن ستا د مکان وکړم عشق می اصلی او فیصله می فرښتیا کړی دا مد مسلم او د خپل ورور سره جفا کړی دا إلهي ما تعفو وكر ما خطا كردا مدى مسلم أو دخفل رور سر جفا كردا رحم رحمن رزق خالق أو هم مالك دين مدين رحم رحمن رزق خالق أو هم مالك دين مدين فتنهي او فمخفي كمي جرا كردا مدى مسلم او دخفل رور سر جفا كردا إلهي ما تعفو وكر ما خطا كردا مدى مسلم او دخفل رور سر جفا كردا فدا دي طول مخلوقات فخفل قدرت سرکرل فدا دي طول مخلوقات فخفل قدرت سرکرل وهر انسان تدي درو بدن عطا کردا مد مسلم او دخفل رور سر جفا کردا إلهي ما تعفو وكر ما خطا كردا مد مسلم او دخفل رور سر جفا كردا مد مسلم او دخفل رور سر جفا كردا فخفل واركلا او عطا سر كريم باچائي فخفل ورکڑا او عطا سر کرم بچائی فعاجزی کمی مخلوق تدا وینا کردا مد مسلم او دخفل رور سر جفا کردا الهی ما تعفو وکر ما خطا کردا مد مسلم او دخفل رور سر جفا کردا مرگ را نصیب د شهادت کړی په کامل اسلام مرگ را نصیب د شهادت کړی په کامل اسلام دغه ارزو او دغه تمامی لتا کردا مد مسلم او دخفل رور سر جفا کردا الهی ما تعفو وکر ما خطا کردا مد مسلم او دخفل رور سر جفا کردا ومساتي دا آخرت دا سخت عذاب سخا ومساتي دا آخرت دا سخت عذاب سخا فحقيقت كمي مدام دا دعا كردا مد مسلم او دخفل رور سر جفا كردا
إلهي ما تعفو وكر ما خطا كردا مدى مسلم أو دخف الورور سرى جفا كردا فر أحمد بادي إلهي يوت ورحميكي فر أحمد بادي إلهي يوت ورحميكي فجدائي كي مدام دغا صدا كردا مدى مسلم أو دخب الرور سر جفا كردا إلهي ما تعفو وكر ما خطا كردا مدى مسلم أو دخب الرور سر جفا كردا